نستا بے ملاقات لجہان وزم بربادی چی دیاتا نکوم سبکوم زما دکور خرابی دلو کستا همو کردار زما دشمن سرستا دیخی مهمو کردار سوچ پردی مرغان سانتی بیاتی گیلی نکوی کوروستا جاری نو دنیا تیارانی نکوی هیچینو ٹوکی کڑیتری جوڑی ملگرتیا بدناما آغا اخلاص آغا باور آغا وفا بدناما خدای دی څوک نکلی بے وسطل تا زور چلیږي نګوري څوک په شواهدو او دلیل نه د چا بس دلته ټول خلک ناست دي و تسلیل ته د چا هر څوک زموږ پر کم نه دي چې خاطر دي کوي خیال دي ساتي د زړه او خواست د پورته سر دي کوي خیر دی ته وګرځه دا نور عالم به هم ووینې موږ په خندا وي عادت کړی غم به هم ووینې ما و جانان لرې لرې ګورو یو بل ته نږدې مو نه پرېږدي دي نن ته به ګمانه کوي پر ایمانو مو شک کوي دا بې ایمانه کوي لکه مراد او د کمې خواوې زړه درکړلو په پټو سترګو مې اختیار د ژوندانه درکړلو څومره چې زما وته وکړو هغسې نه وختې باور مې مات سولو بیخي بې وفا ته وختې منافقت مو له دشمن سره هم نه دی کړي چې څه خبره وي هر چا ته مخامخ یې کوو مرګ یوه ورځ مې و دنیا ته مخامخ یې کوو دا رژېدلي ګل انجام ته مې ښه ډېر وژړل ما د خزان ونه درسي تماشان ډېر وژړل د امیدونو کښتۍ څومره ارمان یې ولاړه سي د چا سي کور پکې خراب د چا ځوان یې ولاړه سي خدای مې دې نه نیسي په دې ګناه د زړه مجبور یو د ګل مشرو او د ګل نسلو ګل اندامو سره پر نور ډېره ګزاره کړو د ګل پامو سره پر ما چې سخته سوه دنیا رانه مخ واړولو یوازې پاته سوم هر چا رانه مخ واړولو هسې ناحقه نازېدم په ملګرو باندې نه وم اوښتې د غمونو په لښکرو باندې چې پر تیاره سینه څراغ ودي سم ضرورت چې پر رڼا وي بیا زما پوښتنه څوک نه کوي چې کار یې نه وي نو د چا پوښتنه څوک نه کوي
دشمنان به یوړي ما د ټکمنې دنیا ډېر موخونه ولیدله بلا دې واخلمه په هر چا به باور نه کوې د چا په شناخ باندې امین به دومره ژر نه کوې چې د لاکټ پر ځای دې زفر سپینه غاړه ولی تا به مې څومره خیال ساتئ خوشحال به دواړه ولی لکه مات سوی بنګړی اوس مې پکې سکینه یې ما ذوالقرنین سره خوشحال په یارانه کینه یې ښایست یې ډېر دی خو د عقل برخه ډېره کمه ځي ورځي او راپوهېږي زړه هم نه راکوي نه وچ انکار کوي او نه سمه واده راکوي موږ لا تر اوسه پورې دوست و دښمن نه پېژنو وطن وطن نارې وهو خو وطن نه پېژنو د کرایې د قاتلانو سره ناسته ګناه د وطن فروشو خاینانو سره ناسته ګناه که ته راتللی احمد لا تنها به نه وای تنها وحید الله محمد مسافر وخوړي سید احمد محمد پردیسو وخوړي او فرمایش خاص د کاناډا د مسافرو احمد الله تنها وحید الله محمدي سید احمد محمدي د کاناډا مسافر دي خاصه فرمایش دی زما د ستړي زندګۍ له حاله مسې خبر جانانه زموږ د بې وسۍ له حاله مسې خبر یوه ودانه سي او نه نوي سي ورانې بېرته ذرات خاورې سي او خاورې سي ارزانه بېرته موږ درنه ځو د نامعلوم زندان پر لون ورګرو اول پر خدای دویم پر تاسو دا وطن در سپارو ساتنه وکړئ دا زخمي زخمي ګلشن در سپارو احمد الله تنها هغسې د پخوا په شانې ګرځي خاموشه لکه دښته او د سارا په شانې وحید الله محمدي او سید احمد محمدي د کاناډا مسافر دي خدای دې خوشحاله لري نصیب ملنګ راباندې ګران دی او ملنګ سړی دی زما نعمت کوچي والا سره پاللې یاري په ډېر اخلاص او صداقت باندې پاللې یاري هر څوک زموږ پر کم نه دي چې خاطر دې کوي خیال دې ساتي د زړه او خواست د پورته سر دې کوي خیر دې ته وګرځه دا نور علم به هم ووینې موږ په خندا